او چې به د لوی کړي سنبال کړي پاک کړي غټ کړي تربيت به کړي ودون اسباب په ګرانه کې الله پاک د غیب او خزانو برابر کی کړي خبره دا صحت تر رسیدلې چې چا مینه کړي دا هغه خلک کامیاب شوی دی د دنیا بادشاہي ول الله ور کړی او د آخرت بادشاہي هم ول الله ور کوي چا چې قران شریف سره نفرت کړي د دین مخړولې اعراض کړي نه د دې تلاوت کړي نه د دې خدمت کړي نه بچی دین ته وقف کړي هیڅ نه دي کړي نه د حافظانو سره مینه کړي نه د قاریانو سره مینه کړي نه د علماو صلاح او اتقیا سره مینه کړي نو دغه خلک ذلیل او رسوا مخ په تنزل باندې روان دي او یې په آخرت کې په تاوان او په تنزل کې نو الله مدغه توانونه وساته قران کریم د هدایت راشه قران کریم کې الله پاک ډیر آیتونه د خاوند او د بیبي د دې په میاس کې چې کوم ریلیشنشپ دی کوم رشتہ ده دې باندې ډیر آیتونه الله په قران شریف کې نازل کړي ما د سوره بقره 237 نمبر آیت کریمه مختصر یو ټوکړه تلاوت ولا تنسوا الفضل بینکم طلاق واسطه او طلاق خبرې دي د آیت کریمه کې مخکې روسو خو الله پاک په دې آیت کریمه د دوه ټکو کې ګوره څه فرمایي ولا تنسوا الفضل او تاسو خاوند او بیبي مه هېروئ مهرباني احسانات بینکم خپل میاس کې تاسو د آیت ترجمه باندې پوه شئ بیا واورئ الله پاک څه فرمایي په دې آیت کریمه ولا تنسوا الفضل بینکم ټول خاوندانو ته د دنیا او ټول بیبيانو ته چې چا نکاحګانې کړې دي چا ودونه کړي لاس پټ کې ودونه چا کړي تاسو خو توجه سره ادا چا چې دې کړي الله دې دوی له حیات رښتې الله پاک ګوره فرمایي خپل میاس کې احسانات مې روي خاوند دې بیبي احسانات نه لري ډېرې کپڑے به دې لنځلي ډېر روټه به دې په دې لاسونو پخ کړي ډېر تنورونه او ډېر اورونه به اوغه پسې به پوکي والی ځان خاوند بیبي تم د خاوند احسان ډېری مزدوري ته لپاره کړي ساده خوشالولو لپاره به ډېر زیات ځان سخت اور ګرم ګرمه تا یا چې کټه لسان کار دی په حلالو پسې مشرانو حلاليږي سړی نو اوس د خاوند په دې لاسونو ډېری مزدوري او ډېر مهنتونه کوي تاسو لپاره نو تاسو د خاوندانو پیسې ګټي او تعالی وروړي او تعالی په سوداګانې وروړي تعالی کپڑے جامې وروړي ستا بچو وروړي ستا د غم خاده ستا د مور خیال ساتي ستا د پلار خیال ساتي ستا د ورونو خويندو خیال ساتي د رشتہ داري نو دا د دوه طرفو چې کوم دي په یو بل دا احسانات دي نیکي دي الله پاک فرمایي ولا تنسوا الفضل بینکم خاوندانو بیبيانو تاسو د یو بل احسانات او مهرباني نیکي مې هېروئ ولی مې هېروئ حدیث مبارک د ترمذی شریف لراشه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمایي من لم یشکر الناس لم یشکر الله چې د خلکو شکریا ادا نکړه د الله شکریا ادا نکړه څوک چې د خلکو د بندګانو ناشکر دي تاسو راچا نیکی وکړه او ته مړ بیا دا غاړو ته جزاک الله وې نو ته شکریا وې نو ته تینکس وې هیڅ وته نه وې مهرباني وته نه وې نو لہذا تا د الله پاک ناشکری وکړه دا د انسان ناشکری نه نو د انسان شکریا چې چا ادا کړ دا په حقیقت کې د چا شکریا ده دا د الله جل جلاله شکریا ده تاسو سره چې په ژوند کې څوک هم نیکي احسانات کوي چېرته په سخته کې پکار شوي تاسو ته ودرېدلي په غم خاده کې نو یاد وساتئ هغه خلکو ټول عمر شکریا ادا کوئ